ضخم اللي برزيري او بلاسكي ناردي دانا كم ذيو تاتشي دامي بالصف دون اندوشكو زمس داوانا ولي ورستا وزخالي كيجي عادي تروز انا نارا شوكي تاتشي ما نولكل ندل اشكولي اغمي منن لو شكلام دا انكل بجازة انكل سي دا كور داوانا بتا خالي كي دا دمت لبس دي ولی چاچی زمات لنا دا زما پی حق دے چستا پی دو ناک دے نتا دی با بازار کی باخلی و زمان دا کوئی بانی دی پتا نتا شای را کانا رکشا سنگورا بچوڑیا ولی تو خپخ کاری ادا ما زن د کول دون نه نه لو شو کو او چاچی لا تکال شو انا نن مو اصل وای دل تک بیا ملا دا هو هو بچوڑیا تو ولی غم کې ستا دادا لا جون دے دے دا 500 روپے والا هم پزان لا انار والا هم پزان لا خش پیشل نور پر کوم والا بیا ما یری گا مخ پکے گا مخ پکے گا دادا زندہ باد دادا زندہ باد دا وسانی خدی دیم خدای پاک پوه کی من گیم پچل نرازو یسر یتر آغلی؟ آو زر آغلما یسر یتر نسا بی وقت رانا لی؟ زکا بی وقت کور تر آغلما مور او داجی راځي مای کڅه کمی چې هغه زه راوړم مطلب څه ول راوړي ملمانه خلک څه راوړي اخو ملمانه وي دا خو د کور خلک دي چې څه تیاری اب خو یې کنه ګوره ما ته مور او داجی د ملمنو د هر څه نه غوړه دي ګوره ما ته مو غوړه دي زم قدر کوم خټک تا سچر فروټ و غیره ول نه راوړم هیڅ ضرورت نشته د کور خلک دي چې څه تیار دي اب خوړي زستا په پیسو او په بزل خرجه باندې خپکیږم ته ولې نه پويږي خټک تا ټک تا ځان می در نه پوه کو زلاړم مور او دای راځي راځي مور تا ډیر تنگ ولا واست دي داجی تاسو چاته تاسو ما تکان شو کولې زیا ما خو دې خوان ته کال کړو کنه آ واو اخو ما ته ویلو تا مې څوکړه اخو ما ته ویل چې ستاسو مور پلان دی اوس په تاسو په کوم خلای ما چې کوه تاسو دا راوړه تا مې څوکړه اوس څه سوچ کړې نه موري څه سوچ نه کوم تاسو کینې سر اعظم چې هغه تکان وکړم چې مور او داجی راغلي دي انا دا خو د کوره کال لاغې چې بیا څه وایي هلو مور او تاجي راغلي دي ښه نو زه څه وکړم مای که نږدې نو چې څه بله راوړي ولې تا ته خو ما ویلي وو چې مور او داجي راځي خو تا راته وي چې هر څه شته چې څه تیاري هغه به خوري ما وی کور کې به دومره څه وي چې ګزاره به پرې روانه شي خو کور کې بېخي څه نشتي زه پوه نه شوم خاص چیزونه او خلک میلمنو تک دی دا خو مور او داجی دی چې دا کور خلک دی دا څه میلمانه خونه دی چې څه تیار دی هغه وته کې نه کړم تا خو زه کور نه مو پوه کړی چې زما مور او پلار راځي ولې زما دا مور او پلار راځي نه ښکاری دو ستا مور پلار هر وخت راځي او زما مور پلار کله نه کله راځي خو خبر دی چې ستا دا راوړي خان دا خبره ده چې زما مور او پلار هر وخت راځي ولې چې خپل خاوند چا خوخوي نو خلک یې ولم خوخوي دونه ده که څو وخت راسره نشتی خو مور او داجی یوازې نشتی خو خبره ده چې کور ته سودا راوړم
زتال سودا کلم نشم درولے اما تل خوب دی ډیر ډیر اوریدل وی کنا چې څه کری هغه بری بی د الله فامان مور او دا جیره غیلی دی چه خوختی شما امی دامین از پلیرین نتازه را شکلی دا جوانه او خورم خورونو گرو بردازم دیگه تیسی پریشن اخکاری دی پلی اے پریشانی در با گرو خورم لانا رو خورم شما تا زمین کیخا؟ امی، اگه تیخ مختل را آورم. متکیف نکن. پر اینجی لونی، در زم دکور دخوراک خودی کن کی کنه؟ سو زد کو، زخمی میشن و سرم پخه کا. دست با کلارا کلارا خوری، زمان بچانی خوری سی؟ دا بگیلا بلا مزا را بچه رکم باجی دا چپ سریخ کارو که زمان طبیعت بگیر آوره باجی ستان قربان تکی نه بجیا اون بایزن تا بخپل نکو دولا زه به ټول وروسته وسکم مورسکي وسکه وسکه بیا به خپه یې څنګه چللې پاسې سوچ چې تک نور چکرې مونږ لرو او دا پړونه دی لري کنه سلې لګې ما سم زنو دا خبره دی وکړه اورې کا کال راغې دا هو امیده یو خدای ته مونږه پس کو نه پریږي هلو پټوریا مال له پای پکې امی ویله سربې پکې وای سلام امی لز روپی سل فکر دی بچوریا زن بیل اسپتال نه دوائی نیرا بوڑا زن بیل اسپتال سرکاری اسپتال تلان شا امی سرکاری اسپتال تلان شا بچوریا سرکاری اسپتال که زمان صحیح علاج نکی امی وی سرکاری اسپتال که زمان خیلی علاج نکی متای من در دو روز من مانیو بیا دوزی امی زما سره پیسې نشته تاسو سرکاري اسپیټال ته لاړ شئ ښه ټیک ده لبنا سره خبرې وکړئ لبنا ستاسو امیده زما امی او ستاسو امیده والا خبرې ورسره وکړه نشته زما سره لس زره روپۍ بوی زه سرکاري اسپیټال ته ولی پریشان شوی امی دی بوز سرکاری اسپتال تا سرکاری اسپتال کو علاج وکا سنگورا سلام علیکم خان بابا علیکم سلام بخیر ناغر استرے مشک کینا ماموشا سا پریشان اخکاری خیر خوده کنا هو هو ابو بکر زمان خوزیت پریشان تخکاری ما تو خطاسو دوان پریشان اخکاری گئی نستو وقت ندیر اغلی ده هم داشتن پریشان نسته ما تو خواه کنا چه قیسه صدا خان بابا ستاسو نسته پرده تاسو همیشه منگ تا ده خونه و ده فایده خبری خولی دی خدا واسنه خزینه دی خان بابا بس یو عذاب گورتو وی ولی خیر شه بچه خان بابا
دی خزو خزه حیران کړم په یو کور کې په یو خپل ولې کې اوړې او جمع کوي خپل مور او پلار ته یو شان ګوري او چې زما مور او پلار راشي نو پتلو یاریان وي او ښه نظر ورته نه کوي خان بابا دی مور او پلار من ښځو له لوی کړي یو زمونږ د مور او پلار څه حق نشته وکړه ستا خبره ټیک ده زما خزم دا چل کوي چې خپل خلک یې راشي د ګوټونو نه یو څه او بل څه ولره وباسي چې زمونږ خلک راشي نو سړی ډوډۍ پ هم سود نه وي پتلو یاریان وي هاو بچو ستاسو خبره ټیک ده خو بخښنه غواړم زمونږ په میندو کې هم کمزوریاں نشته خان بابا هغه څنګه هغه داسې بچیا چې د اوسنو میندو خپل بچوړي د نظره غورځولي دي او زیاته توجه زومانو له ورکړې او بیا کمزوی چې واده وکړي هغه کافر شي معمولي بانه وله ګوري او پلار ورته لمسوي د ده قصور دی چې ده واده کړی او حیران په دې ما چې پلار او زوی مور جوړ نشي نو خواښې به زوم څنګه خپل کړي او بیا د خواښې کټ د زوم په کور کې خوند نه کوي د زوی د بربو لاندې خوند کوي او په معاشره کې داسې تعلیم یافته ښځې هم شته چې په شلو زومانو د خپل زوی نوک هم نه ورکوي او وایي چې زوی زوی او د بعضو میندو ته خو زه حیران یم چې خپل زوی نیمګړی کوي او زوم پوره کوي او د لوریانو په خبرو کې راشي نو زوی ورته سپخ کاره کوي او زوم ورته ښه او بیا وګوره که نه چې د خواښې سخره او د اوښو خدمت راشي نو دی وله په منډه په خوشحالۍ باندې خدمت کوي او کله چې د مور او پلار وخت راشي نو دی ورته وایي چې مړه دا تاسو څنګه ولله اغستې دي خان بابا که دننه دې زما زړه ولټو او شروع مې درته وکړه خلک به بیا وایي چې لیونی دی او بیا په دې اختلاف کې چې مینځګړې کومه چوغل خوري کوي چې زما دا می سره کینی نو وایي چې ستا زوی خو ډېر بد کوي او چې زما سره کینی نو وایي چې ستا می خو ډېر ظلم کوي او نور دننه که دې زما زړه ولټو نو تاسو ته به ډېر د مایوسۍ او نا امیدۍ آوازونه راشي خان بابا او مور پلار خو غواړي که نه چې زوی له ښکلي او په خانداني ځای کې جنۍ وکړي او چې کله بیا واده وشي او ښه په دوم دام سره یې وکړي نو دا مور پلار دا پردۍ جنۍ بیا د خپل زوی سره نه برداشت کوي او د دې نه اختلاف شروع شي او زور بیا ټول زموږ غوندې سړوله راځي او بیا زموږ نه د مور و پلار ګیلې هم زیاتې وي او بیا دغه شان په بچو کې د برق او بیرامۍ سلسله هم شروع شي بس خان بابا نور مې زړه مه لټوه خو شکر دا دی چې اخیرت شته او د حساب ځای شته که نه دې خلکو خو به د یو بل وینې څکلې وې ما خو خپل هر څه په الله پرېښودي دي غم مه کوئ د حساب ځای شته ګوره بچی الله دې په موږ باندې خپل رحم وکړي او ځي چې ځو نمانځه ټایم دی خځې له پکار دي چې څنګه د خپلو خلکو خیال ساتي نو دغه شان خیال دي د خپل خاوند د خلکو ساتي او خواښې له پکار دي چې کم عزت او توجه زوم له ورکوي نو د هغې نه زیات اعتماد دي په خپل زوی وساتي ولې چې د مور او پلار کېناستل او پاسېدل د زوم په کور کې خوند نه کوي زوی ته زوی ووایه چې تا ته مور وایي د نور دا قسمه ویډیوز کتلو لپاره زموږ یوټیوب چینل وادي سوات وایند ضرور سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ دا نشان هم دباو کړئ